Bismillahirrahmanirrahim. Assalam O Alaikum. Dostano mungta usta padi video ke powat ke chipper documents jodawlo ki sumra shortcuts istimali keyboard shortcuts ha mungta sar share ko ha kam kam shortcuts thi ha sakar ke ha ge istimal sang de ha mungta sar tol complete ko inshallah matlab da jisanga munga mouse bainda si selection walu aw dal tak da bold ya italic ya underline istimal ko دین علاوہ کو پرس کمنگ دلت کی دا سلیک ال کو دلتن دلت کی سلیک ال لکھے شوی دی یا انسرٹ تل شو مونگ یو لنک جوڑ وڑو مونگ را شو انسرٹ تا دلت کی لکھے ہائپر لنک یو لفظ سلیک کو او پغی مونگا لنک جوڑو د دی ٹول سیزن د پارا کی بورڈ کی خپل بٹن دی ہاغه چم پرس کو نو دا فنکشن بون لکئی نو راضی چم د خپل ویڈیو شروعات کو زما ویڈیوز د ټول نه اول کتره د پاره زما یوټیوب چینل متیوررحمان گرافکس سبسکرایب کړئ او سره د غنټې نشان هم دباو کړئ دوستانو ما د ټول نه اول چې سومره ډاکومنټ سی هغه ما یو فایل کې لیکل دي او بالکل په ترتیب سره لیکل دي نو هغه متاس ته کولاو دا ټول شارټکټس تقریبا دا ا نه زړه پورې دا 24 شارټکټس دي او سره دا 15 نورې تقریبا 31 ټول شارټکټس دي په ورډ کې چې سومره ډاکومنټ جوړی کی هغه ټول کې دا استعمالي کتا جو خیالو کې دلته کې تقریبا ټول شارټکټ سره صرف کنټرول اضافي دي دا مو بل ترتیب لیکلي د ا بي سي ډي اي اف جي دا سپ ترتیب مونږ لیکلي دي تاسو خیالو کې تقریبا څومره حروف تهجی چې کوم دي هغه سره مونږ کنټرول اډ کړي دي کنټرول په پریس اونې سي او سره ا دباو کوي مثال د مونږ راشي سلیک ال دا سه کنټرول سره چې بي سلیک کین بولډ دا سه سي نو کاپي صرف یو سو شارټکټ سی جای سره کنټرول شفټ استعمال کیږي لکه تاسو دا وګوره یا دا وګوره یا دا وګوره باقی ټول کنټرول سره صرف راځي نو موږ خپل شروعات پہله د ا نکو نو کنټرول ا سره سکیږي سلیک ال کنټرول بی سره سکی بولډ دا به بالکل په ترتیب سره کو کنټرول ا مطلب اول به ا نه شروع کو بی سی ڈی ای بدا سی ترتیب سره بدا سی راځو زه بل نوی پیج کولاوم کنټرول ان دلته زه غا فارمولا اډ کوم مساوی رینڈ بریکٹ شروع زه دوه پیراګراف په واړه دوه بولی کم بریکٹ په سیون کم انټر وکم ورډ مونږ ته دا دوه تیار پیراګراف راکړي په دې مونږ پریکټس کوو څنګه چې تاسو ما ویل چې ول مونږ دا ا نه شروع کوو نو ک ا سره چې مونږ کنټرول پریس کو کنټرول ا نو دا به مونږ لا سلیک آل کړي حکم دې سره کنټرول شفټ ا پریس کو نو کنټرول شفټ ا سره به دا ټول اپر کیس ته وړي او واپس کنټرول شفټ ا چې مونږ دباو کو دا واپس لوور کیس ته وړي پم دا غرن چې کیبورډ کې مونږ کنټرول بی پریس کو نو دا به شی ټول بولډ څنګه چې په موس باندې مونږ لته کې دا سلیک کو دا شی بولډ دریم شارټکټ کنټرول سی دا نو هغه سره کاپی کیه تقریبا ټول تاسو ته پته پرس کزو دا یو لاین سلیک کما د لیزر کم کنټرول سی دلته ما کاپی را واغسته دل پیسټ کم کنټرول وی سره نو سی مولا کای کاپی کنټرول سی سره سکی کاپی پم دا رنګ چې کم دی نو دی بس بل شارټکټ راځي ډی کنټرول ڈی سره سکی پانټ سټایل چینج کی چې مونږ کنټرول ا سره ال سلیک والو او بیا هغه نه پس کنټرول ډی پریس کو کیبورډ کې نو موږ سره بداسې یو وینډو کولاو شي په کیبورډ کې بتاسو باټم رو پریس کوئ نو تاسو سره بدلته کې دا پونټ سټایل چینج کیږي دا د پونټ سټایل پریویو د دې کې بتاسو شو کې چې کم قسم پونټ تاسو واړی نه غدلته کې تاسو انټر کولای شي کو بیا چینج کوئ نو کنټرول ډی پریس کوئ او راشي دلته کې باټم رو باندې سلیک کوئ چې کم قسم پونټ تاسو واړی هغه تاسو بیا انټر کوئ ٹھیک شو تاسو واپس کوم بل شارټکټ دې زموږ کنټرول ای سنټر کتا سو د پیج د سنټر نه دیکل غواړی نو هغه به تاسو بل کنټرول ای پریس کړئ مثال په تور باندې زدل ته کې زما کر سدل ته ولړ دې او زه کنټرول ای پریس کوم نو بالکل د پیج د مین نه مونږ لیکل کولای شو ویډیو پرووایډز نو تاسو اوس خیالو کې تقریبا دې سیټ ته او دې سیټ ته پاسه تاسو سره یو شان پاتې کیږي نو کنټرول ای سره سې کې مونږ سنټر نه چې لیکل غواړو نو هغه مونږ کنټرول ای پریس کوو دی پاسیبل شارټکټ دی اف کنټرول اف سره کی فائنڈ کومونګه سره ډاکومنټس کی کم یو لفظ تلاش کول غواړي مثال زدي کی یو ویډیو لفظ ته دازو سلیکټ کوم او کنټرول اف پریس کوم کیبورډ کې تاسو خیالو کی چې کم کم ځکه ویډیو لیکل شوی دا هغه مو سره هایلایټ هم شو دلته مو سره ریزلټ هم شو گئی چې دا سونه ریزلټ راځي ٹھیک شو دی سره سب یو لفظ تلاش کیدو د پردې استعمالي کنټرول اف دی پاسیبل شارټکټ زم دی جی کنټرول جی سره سکیږي یو پیج ته جم بخل د پاره موږ استعمالو مثال په تور باندې زما سره یو کتاب دی هغه کې 300 پیجز دی 300 صفحات دی
دلته کې دا پیج شو کوي مونږ ته مثلا 3 نمبر پیج کې زو ولاړم او زو واړم چې زو 87 نمبر یو پیج زو پرنٹ وباسم نو زو با کیبورډ کې کنټرول جی پریس کم او دلته کې بزو ولیکم 85 85. جلد زو هم گو ټو نو مونږ بډای ګل شو د 85 نمبر پیج ته دلته تاسو خیالو کې دا مونږ 85 نمبر پیج کې موجود یو. مطلب تاسو چې کم پیج ته هم جمپ وخې نو کنټرول جی پریس کړئ او هلته کې تاسو مثال 174 زولې کما گو ټو پیج کم دلته بنګرا شو 174 نمبر پیج ته. که دا مونږ په ماوس باندې زو نو دا هم سره ډېر ټیم به خراب وي. کنټرول جی سره به ډایرکټ تاسو هغه پیج ته ځئ. دې بس بل شارټ کټ دی کنټرول ایچ ریپلیس. دا یو ریپلیس کمانډ دی یو لفظ بل سره ریپلیس کوي لپاره دا استعمالیږي. مثال په تور باندې ما یو کتاب ټول ولیکو هغې کې زمانه یو لفظ غلط شوی دی یو سپیل غلط شوی دی هغه مونږ ریپلیس کوو واپس. داسې چې په یو سیټ کوو نو هغه مونږ سره ډېر کافي ټایم خرابوي نو دې لپاره دا ریپلیس کمانډ دی یا یو لفظ بل سره ریپلیس کېدو لپاره مونږ استعمالو. مثال په تور باندې دا یو لفظ دی ویډیو دا زه ریپلیس کوم د کلاس سره نو زه به کیبورډ کې کنټرول ایچ پریس کمه برابر زه هغه ټکی ولیکم چې کوم دلته کې ما سلیکټ کړی چې کوم ما لفظ سلیکټ کړو دلته کې راغی په پوینټ وټ کې تاسو خیالو کې دلته راغلی دی. دا زه ریپلیس کوم څه سره دا زه ریپلیس کوم د کلاس سره دلته به زه ولیکم کلاس دلته به ووهم ریپلیس آل. نو څومره ځینو کې چې مونږه ویډیو لفظ و هغه څه شو هغه کلاس شو لکه تاسو خیالو کې دا فاینډ اند دوباره تاسو کلیک کړئ دلته کې مونږ سره چې کوم ځای کې ویډیو لیکلی شي هغه څه شو کلاس. دا د یو لفظ د ریپلیس کېدو لپاره استعمالی کې چې یو لفظ په ځای مونږ بل لفظ راوستل غواړو یا یو لفظ چې زمونږ نه هغه سپرینګ غلط شوی دی نو په یو پسې چې تاسو ګرځئ نو ډېر زیات ټایم خرابوي د هغې لپاره دا ډېر زبردست شارټ کټ دی. بل شارټ کټ دی زمونږ کنټرول آی ایټالک. څنګه چې په ماوس باندې دلته کې دا کلیک کوو ایټالک سلیکشن تاسو والی کنټرول اے سره او دلته کې تاسو دا پریس کړئ دی لپاره کیبورډ شارټ کټ دی کنټرول آی دې سره دا ایټالک شي نو دې لپاره دا استعمالیږي. واپس چې مونږه واپس نارمل سایز ته راولو نو کنټرول آی سره به دوباره پریس کړئ نو دا به شي واپس خپل سټایل ته به راشي. دې پسې بل شارټ کټ زمونږ دی جے نو کنټرول جے سره څه کېږي جسټیفای. د دې لپاره مونږه لیکل لږ زیات اخلو فزیکل ټو رین بریکټ شروع بریکټ بند انټر زه چې دا کنټرول اے سره آل سلیکټ کوم نو که تاسو خیالو کې دې سیټ ته دا علاقه بالکل سیده راغلی ده او دې طرف ته دا سیده نه ده دا څه کمه دا څه زیاته ده زه غواړم چې دا هم بالکل داسې سیده راځي نو دې لپاره مونږ شارټ کټ استعمالو کنټرول جے جسټیفای دا زموږ سره بالکل سیده راشي. دا طریقې سره دا او دا سایډ یو شانتي سیده راځي نو دا چې مونږه داسې جسټیفای کوو دې لپاره مونږ شارټ کټ دی کنټرول جے. دې پسې بل شارټ کټ دی کې کنټرول کې سره څه کېږي یو لینک جوړیږي. مثال په تور باندې دلته راشم انسرټ ته دلته کې لیکلی هایپر لینک دا مونږ یو بل ډاکومنټ سره یا یو فولډر سره لینک کولای شو. مثال په تور باندې دلته کې زه ولیکم امیجز دا مونږ سلیکټ کو او کیبورډ کې پریس کې کنټرول کې کنټرول کې چې تاسو پریس کړئ دلته کې به راشي تاسو سره یو ډاکومنټ چې کم ځای پروت وي هغې ته بلټ شي. مثال په تور باندې زما سره ډیسکټاپ کې مثال په تور باندې زه دې سره یو لینک کوم دا بولټر جوړ شوی باز تاسو سلیکټ کوم اوکے کوم دا زموږ سره لینک جوړ شو. تاسو خیالو کې دې دا کلر هم چینج شو انډرلاین هم شو چې تاسو په دې پاسه ماوس کر سره راولې نو دې باندې بولی کولی شي کنټرول پلس کلیک ټو پالوینګ. مطلب دا چې تاسو کنټرول کیبورډ کې پریس کړئ او بیا په دې پاسه کلیک کړئ نو تاسو سره ډایرکټ لاړ شي هغه فولډر تاسو یس پریس کړئ نو په دا فولډر کې چې موږ سره څومره پکچرز یې هغه ته موږ لاړو ډایرکټ نو دا زموږ یو لینک جوړ شو. یا مثال په تور باندې زه یو بل لینک جوړوم زه یو ډاکومنټ ډالپس چې کوم دی په دې زه بل یو ډاکومنټ لینک کوم نو زه په کیبورډ کې پریس کوم کنټرول کې چې په کوم ځای کې ما سره ډاکومنټ پروت وي هغه ته به زه لاړ شم زه دې سره دا لینک کوم وټ ډاکومنټ شارټ کټس کی دا به سلیکټ کړئ اوکے بکئ دلته کې موږ سره دا لینک جوړ شو نو دا شم تاسو کنټرول پریس کی او په دې لینک د پاسه به کلیک کړئ نو زموږ سره به دا ډایرکټ پیج کولاو شي. بل شارټ کټ زموږ دی کنټرول ال لیفټ. مثال په تور باندې زه کنټرول ای پریس کوم او دلته کې زه لیکل سٹارټ کوم او بیا انټر پریس کی زه غواړم چې زه واپس لیفټ سایډ ته لاړ شم زه په کیبورډ کې پریس کوم کنټرول ال نو زه بدل تکی راشم واپس دنه بمګه لیکل سٹارټ شي نو کنټرول ای سره کی لیفټ سایډ ته واپس راتل د پر استعمال دی کنټرول ال. بل شارټ کټ زموږ دی کنټرول ایم انکریز. د دې استعمال داسې کیږي مثال په تور باندې زه یو درخواست کوم هم ولیکو ټو بیا یو انټر پریس کو بیا په ټیب باندې موږ مخکې لاړ شو دلته کې دلته ولیکو دی پرنسپل
بیا یو انٹر دباو کړم بیا په ټیب باندې موږ دوباره دلته کې راځو ګورنمنٹ ہائی اسکول بیا چې انٹر پریس کو دې سره چې کوم ځای هغه موږ لیکو واپس موږ په ټیب زول دی ولیکو مثال خبره دلته موږ لیکو پېښور بیا انٹر پریس کو بیا دې ولیکو سر نو دې لپاره موږ کنٹرول ایم شارٹ کٹ استعمالو پرس کوم دلته راشیو پر موږ دا انٹر پریس کو چې موږ دلته کې واپس بیک او بیا په ټیب نه راځو دا دلته کې لیکل کیږي دایره پر دا ځل لیکو موږ دوباره ولیکم 2 او انٹر یو پریس کوم او کنٹرول ایم سره دا انکریز کوم کنٹرول ایم پریس کوم او زه کنٹرول ایم سره دا انکریز کوم دلته ولیکم دی پرنسپل اجزه انټر سنگ پریس کم نو دا بم دلته کې نږدې راځي دلته ولي کوم گا ګورنمنٹ هاي سکول او چې دوباره ز انټر پریس کما نو هم دلته کې ودا انټر شي مطلب دا چې دا مون کنټرول ایم سره دلته کې انکریز کو دی علاقه سره دا مخ کې رااله نو دلته کې چې مون انټر کوم دلته کې باندې پسې لاندې لیکل راځي کو پرس کدام واپس ڈیکریز کو نو کنٹرول شفٹ ایم سره دا واپس ڈیکریز کی تاسو به کی بورډ کی کنٹرول شفٹ ایم پریس کیندا واپس سرتا راشل تک به واپس ڈیکریز دی پسیبل شارٹ کٹ زمو چې کم دی نه هغه دی کنٹرول ان نیو ڈاکومنٹ نیو ڈاکومنٹ دا شر متا ستدا لیکلی کنٹرول ایم سره انکریز کی او کنٹرول شفٹ ایم سره ڈیکریز کی کنٹرول ایم سره سکی کی نیو ڈاکومنٹس کو لګی مثال په تور باندې دی پیج کې ولاړی مزو ډایرکټ کنٹرول ان پریس کم نو کنٹرول ان سره سکی نوې ډاکومنټس مو سره کولاو شي په دې کې زه سه پیراګراف سره اخلم پریکټس د پاره دی پسیبل کمانډ دی او کنٹرول او چې مو سره ریسنت کې څومره ډاکومنټس سی هغه دې سره کنٹرول او سره سکی مثال ته کې اوپن شي لکه مثال په توګه دا ډاکومنټس ما اوس کولاو کړو دا ټول مثال ته کې کولاو شي کنٹرول او سره دلته کې دا ریسنت ډاکومنټس ټول کولاوي دي کومګه دی پیج نه پرنٹ او روباسو نو موږ کیبورډ کې پریس کو کنټرول پی نو موږ سره کې د پرنٹ چې کوم مین پیج یا کولاو شي لکه دمو ته پریویو خي دلته کې بتا سو ماشين سلیکټ کې چې کوم ماشين تاسو استعمال پرنټر وغیرہ به استعمال کې باقی دغه خپل پراپرټیز کوم کاغذ وغیرہ پکې تاسو سیټ کوی هغه به سیټ کوي او سو کاپیا نه پکاري ها و تاسو تولی کوي او پرنٹ ورک ان تاسو به دا پیجونه پرنٹ شي دی پسیبل شارټ کټ زموږ استعمالي کیو مثال په تور باندې دلته راشم یو ټیبل راوالم دا ټیبل راواغستو مونږه د دې د لپاره مونږ دلته نه دې صحیح سوم غټولې شو دلته نه سلیکټ کې ادا سي غټي خو کو پرس کتا سو شارټ کټ سره استعمال وای باز ټیم کې نو کنټرول کیو سره سکی د دې رو سایز سیوا شي نو مونږ مې ویل دا د دې خپل سایز سیټ کو ځکه چې مونږ دینه سلیکشن والو او کنټرول کیو پرس کوندا د دې د رو سایز سیوا شي او دا سیوا کیږي او کمیږي بیا واپس نه دغه نه کمیږي نه یا زمو سره داسې پیراګراف کې لکه سپیسینګ وی او زه غواړم چې دا سپیس واپس د دینه ختم شي نو تاسو به کنټرول کیو پرس کینو دیسر به دا نو داغه سره به دا خپل زول هاته واپس راشي لکه به سپیس کې ختم شي دی بس بل شارټ کټ زمو ار نو کنټرول ار سره سکی رائټ تر تلی کلګي څنګه چې مونږه عدل دکې کنټرول ال سره لیفت سایډ تلی کل کو کنټرول ای سره سنټر تنداشن کنټرول ار سره تاسو چې کنټرول ار پرس کینل کې تاسو به رائټ سایډ تلی کل کولای شي بل شارټ کټ دی کنټرول ایس سیو دا فایل پرس کوم سیو کول غواړم موږ په کیبورډ کې فریس کو کنټرول اس په کوم ځای کې تاسو سیو کول غواړي هغه فولډر بور کې هغه ته بنوم ولي کې او دا به تاسو دا فایل سیو شي هم دا غشان چې کوم دی موږ د سیو اس د پاره په دې کې استعمالیږي په ورډ کې 12 مثال په تور باندې زما سره دا ډاکومنټ سیو شوی دی او زه دې کې لغونته کې بدلا او راولم مثال په تور باندې زه دې لا کلر چینج کوم یا دې کې کوم دی زه پان سټایل چینج کوم دګه ما دا پان سټایل چینج کړو وغیرہ چینجز ما وکړو اوس کو زیره پاسه کنټرول اس ورکوم نو هغه زول فایل زمګه به ختم شي دا به د هغه پاسه سیو شي که زه پرس کده په بل فایل کې سیو کوم جدا سیو کوم او زما سره زول فایل هم پاتې شي نو هغه لپاره تاسو کیبورډ کې تاسو فنکشنل کیز کې چې نمبر 12 بٹن دا پرس کړئ دلته به تاسو سره شي سیو اس دلته کې تاسو نوم چینج کړئ او سیو کلیک کړئ په ډیسکټاپ کې وغیرہ کوم کې سیو کول وړي سیو بٹن به وخی دا به زموږ سره سیو ایز لکه زوړ حالت کې به پاتې شي او نوی فایل به سره سیو شي بل شارټ کټ زما سره چې کوم دی پسې راځي بیا سیو ایز پسې ټیب جم کنټرول ٹی مثال په تور باندې ریلیټ کوم دلته نه کنټرول ٹی استعمال کی د ټیب جم د پاره مثال په تور باندې زولی کوم نیم او زه یو ټیب ورکم او کنټرول ٹی سره زول دلته کې د ټیب جم سیټ کوم زه غواړم چې دونه فاصله کې دلته کې نیم راځي
نیم زولی کم علی چیز یو انٹرپریس کم دا بدلتا کی راشی زولی کم پادر نیم یو ٹیپ سبوز دلتا کی دا رازی خان یو انٹر سر بدلتا رازی دلتا کی جتا سلی کلو کہ یو ٹیپ بٹن سر با دلتا رازی نو دا ٹیپ جم مونگ دلتا کی سیٹ کو کتا سو دا ٹیپ جم واپس کمول والی نا کنٹرول شیف ٹی سر دا واپس ہوم کمی گی کنٹرول ٹی سر دا مخ کی زی او کنٹرول شیف ٹی سر دا واپس کی گی بل شارٹ کٹ زمون دے یو انڈر لائن کنٹرول یو سر سے کی گی دا الپا سمرا چی کمی دا انڈر لائن کی گی دا زی ڈیلیٹ کوم دلتا نا دا تو بیا پرنولا چو مونگ دا یو پیرگراف سیلیک کو نو دلتا چی پا موز باندے مونگا کلک کو انڈر لائن تا سو دا سیلیکشن والے او پا کی بورڈ کی پریس کے کنٹرول یو نو دا با مونگ سر اٹول انڈر لائن شی او چی واپس کنٹرول یو دباو کے نو دلتا کی بدا دی انڈر لائن ختم شی کنٹرول وی پیسٹ چې مونږ یو ځای نه یو کاپی راوالو کنټرول سی سره هغه مونږ بل ځای کې پیسټ کوو هغه لپاره شارټ کټ استعمالیږي کنټرول وی بل شارټ کټ زموږ دی کنټرول ډبلیو کنټرول ډبلیو څه کار کوي که پرس کتا دا پیج کلوز کول غواړئ نو تاسو کیبورډ کې پریس کې کنټرول ډبلیو نو تاسو سره بس دا مین پیج کلوز شي او پورا ورډ مو سره نه کلوز کیږي کنټرول ایکس د کټ لپاره استعمالیږي مثال په تور باندې دلته کې دا پیراګراف ته دی کې دا څه الفاظ اجازه دلته نه زه غواړم چې دا دلته نه کټ شي کنٹرول ایکس پس پریس کما او دل تک پیسٹ کول وار نو کنٹرول وی سرا بل تا پیچ شی کافی دیر پاره وی چی مثال پتور باندې سلیکشن وار جدل کی پاتیم شی او بل زکی پیچ شی کٹ دل تک دل تنه دا موو شی کنٹرول ایکس اغه دا پر استعمال کی جتا مو دا کٹ پو او دا دل تک را شی کنٹرول وی سرا پیچ شی دل تنه دا کٹ شو او دکی پیچ شو بل شارٹ کٹ زمون دے کنٹرول وای ریڈو او پس بل چی کم دے کنٹرول زیڈ انڈو مثال پتور باندې دل تک را شم یو پیج تا دلته کې ما دې کې سکارو کو سلیکل می وکړل نو می سی وکړل او دې کې زمان دلته کې سغلته رځ دا واپس کوم کنټرول زیټ سره دا انډو کیږي او انډو کولو کې زمونږ دا او دا زمونږ ټول دا سی انډو شي نو دا مونږ واپس ریډو سره واپس مخ کې بوتلې شو کنټرول وای سره دا واپس مخ کې زی کنټرول زیټ سره دا واپس کی او کنټرول وای سره واپس دا ریډو کی کنټرول زیټ انډو کنټرول وای ریډو یا مثال په تور باندې دلته کې ما د دې ځکه کاپی واسه کنټرول سی سره او زدل درا شمل دکې ما دا پیسټ کړل کزه دا کاپی ریپیټ کول وای کنټرول وای سره دا ریپیټ کیږي هم او کنټرول زیډ سره دا واپس کیږي کنټرول وای سره دا واپس مخ کیږي نو دا تقریبا زموږ د ا نوال ته د زیډ پورې څومره چې کم شارټ کټس یا غزم کمپلیټ شو دي پورې اوس پاتې شو دا 15 شارټ کټس یو د نیکسټ شیټ ورډ سلیکشن ورډ ډیلیشن فونټ سایز او لائن نو دا به موږ ان شاء الله اوس کوو دی بس یو بل شارټ کټ دے نیکسٹ شیټ کنٹرول انٹر دلته کې دا ما یو نه پیج واغست دلته کې زس لیکل کوم د دې ته پورې ما دا لیکل وکړل او زوس دا غواړم چې دلته کې دې پیج کې زنور لیکل نه کوم ډایرکټ بل یو پیج ته زم نو زه به کیبورډ کې پریس کوم کنٹرول انٹر نیکسٹ شیټ د پر استعمالي کې چې یو کتاب مونږ جوړو یو صفه کې کارو کو په دوه صفه کې خو دوی می سپیتا چې موږ زو ډایرکټ نو کنټرول انټر موږ پریس کوم ول شو بلې سپیتا چې بل پیج ته ډایرکټ موږ بس کنټرول انټر پریس کوي څومره پیجونه تاسو مخکې نه اخلي تاسو کنټرول انټر سره نوی پیج اغستې شي په کتاب کې تاسو څنګه نوی پیج اخی هغه لپاره دا استعمالي دویم شارټ کټ دی زمونږه ورډ سلیکشن چې ورډ سلیکشن موږ څنګه کوو شپ بٹن چې موږ کیبورډ کې پریس ونیسو او سره ایرو کی استعمالو دا موږ سره سلیکشن اغستې کیږي تاسو خیال وکړئ نو موږ سره یو یو حرف سلیکي کو زه غواړم چې دا پوره ورډ دی ما سره سلیکي نو کنټرول شیفت ایرو سره دا پوره ورډ سلیکشن کیږي کنټرول شیفت ایرو سره دا سکیږي ورډ سلیکشن کیږي هم دا غره دی پسې موږ سره بل شارټ کټ چې کم دی نه هغه ورډ ډیلیشن کنټرول بیک سپیس کو پرس کومنګ یو لفظ دلته نه واپس کو بیک کو ډیلیټ کو نو بیک سپیس بٹن سره دا سکیږي یو حرف زمو سره دا سکیږي کټ کیږي ډیلیټ کیږي خو کو زه دې سره کنټرول پریس اونی سمانو دا موږ سره پورا ورډ ډیلیټ کیږي مثال په تور باندې ځل ته کنټرول پریس کوم او سره بیک سپیس موږ سره وګوره پورا ورډ چې کم دی په یو ځای باندې دا کټ کیږي ډیلیټ کیږي او چې کنټرول موږ نه نیولې نو بیا به یو یو حرف کټ کیږي نو کنټرول سره سکی پورا ورډ ډیلیشن کیږي بل شارټ کټ زموږ دی پسې چې کم دی نه هغه راځي فونټ سایز موږ راشول ته کې واپس پر ډاکومېنټس ته کو پرس کوم د دې پانټ سایز سیوا کول غواړو دلته کې په ماوس باندې موږ راشل ته کې دا سایز نو دې پر شارټ کټ دی په کیبورډ کې تاسو کنټرول پریس کې اور سره بریکټ بند چې کوم دې سره سکیږي سایز غټي او بریکټ شروع سره سایز کمیږي بریکټ بند بریکټ شروع کنټرول سره
بل زمون لاس شارټ کټ چې کوم د اخیری شارټ کټ دا چې کوم دی نو دا لائن چې په ورډ کې باندې لائن څنګه ډرا کو دغه لپاره موږ درا شو دلته کې دا موږ ټول سلیکشن اخلو دا ډیلیټ کوم مثال په تور باندې زولې کوم ته کې نیم زه غواړم دې پسې یو لائن زه به شپ بٹن پریس کوم او سره به دا انډر سکور بٹن د مساوي سره خوا کې کوم بٹن چې کوم دا ګس طرف ته دته انډر سکور وای نو دا تاسو شپ پریس اونې سي او دا وخت موږ به دغه سکی لائن راځي دا چې کله موږ یو فارم جوړو یو سره لپاره او هغه موږ بیا پرنٹ کوو هغه په بالپین لیکل کوو یا په پین لیکل کوو نه غیر لپاره موږ دلته کسی کې موږ هغه موږ سره دلته کې لائن پکاري دلته موږ لیکو پادر نیم بیا شپ سره هغه ماینس بٹن کلیک کوو دلته کې موږ سره لائن راځي نو لائن د لپاره شپ پلس انډر سکور بٹن چې کوم دا استعمالي دوستانو د زموږ سره تقریبا د ورډ 31 شارټ کټس یو تاسو ته ما غوښتل امید لرم تاسو په دې ښه پوه شوي یې کو بیا هم څه مسله وي نو تاسو موږ سره رابطه کولی شئ کمنټس باکس کې دا کیبورډ شارټ کټس تاسو کمپلیټ ځکه دا زموږ سره په ډاکوم هي جوړېدو کې ډېر مدد کوي تاسو په ماوس باندې هم هغه سیس کولای شئ هکو پرز کتا تاسو کیبورډ شارټ کټ استعمالوي نو دا به یو پروفیشنل طریقه وي او په کم ټایم کې تاسو ډېر ډاکومنټس جوړولای شئ په دې کلاس کې موږ تاسو نه اجازه غواړو د الله په امان